نن د چارسرې په بالو اجازه شوق چې دا سم احتجاجي جنګ جوړېدلی دی د دې مقصد د چارسرې د ډیچکي هسپتال نه د ګرمي چې کوم د زنانو یونټ دی او د ماشومانو یونټ ختم کړی شوی او دا د مدر انشای د هسپتال چې د تختی روډ باندې برګرو کې دی هلته منتقل شوی دی د هغې له لاسه ډېر ماشومان دا ضایع شو د هغې وفات شو او ډېر میندې چې کوم دی دا په غم کې اخته شو بیا د دغې لړ کې د ایمس چې دی د هغه د رضیې چې د بازار مشران دغه شان د صحابیانو مشران سیاسي مشران چې کله د دې خلاف اواز اوچت کړ د هغه رویه چې کوم دی هغه د ناقص برداشت حد ته ورسېده او بیا چې کله میندو او والدینو زموږ سینیر ملګرو سره رابطه وکړه چې یاره په رضاو هسپتال کې هېڅ قسمه سهولیات نشته دویانې نشته تر دې پورې چې نیډل ستن او کینولم نشته او د هغو والدینو چې د چا ماشومان ضایع شوي د هغې احتجاج یې ریکارډ کړ د هغې نه پس بیا چې کله هغې د ایمس نه د هغه د موقع غږېدو کوشش وکړو د هغې دواړه یې په کمره کې بند کړل او حبسېږا کې او د هغې خلاف یې قانون ته لیکلي چې بیا راولېږله چې یاره د دې خلاف کاروي وکړه دا چې د رمضان میاشت وه نو موږ محمد دیوینا جرنلسټ الکترانیک او نور ملګرو صحابیانو چې کوم دی هغې راغلل او د پولیس سټیشن چارسدې مخې ته یې درنه وکړه او موږ د ایمس خلاف د دغې حبس بیجا د نازیبه الفاظ استعمالولو او په صحافت باندې قدغن لګولو خلاف اف آی آر درج کړو اوس د دریو دفعاتو د لاندې د چارسدې او د مدر اینډ شایر هسپتال د دواړو ایمس دا ملزم دی هغه چې کوم دی د عدالت نه د مجاز عدالت نه بی بی اے کړی ده خو افسوس دا دی چې حکومت وخت په دې سترګې پټې کړي دي او د قانون د لاندې چې کوم سړي خلاف د سرکاري ملازم خلاف اف آی آر وشي هغه د خپل کورسین او منصب نه لرې کېږي خو افسوس دا دی چې هغه ایمس د دواړو هسپتالونو چې دواړه غټ هسپتالونه یې د هغې په ذمه دارو کورسو باندې ناست دی او د لاقانونیت انتها کړې ده نو دغه لړ کې موږ نن د پبلک د عوامو د اویرنس لپاره چې دې خبر شي احتجاجي کیمپ لګولې دي څو ورځې مخکې موږ د ډیپټي کمشنر د دفتر مخې ته درنه کړی و هغه ته هم دا یاداشت پیش کړو چې د چارسدې 22 لک عوام د دې ګایني او د چلډرن د سهولیاتو نه محرومه دي خو افسوس چې تر اوسه پورې په هغې هېڅ قسمه کاروي ونه شوه نو موږ څوک دی رضا الله خان دا پاکستان مسلم لیگ نون د تحصیل چارسدې صدر رضا الله خان راغواړم د دعوت ورکوم چې هغې په دې موضوع باندې خپلو خیالاتو اظهار وکړي او د شهریار واوا خان چې یو سینیر د مسلم لیگ رکن دی هغه سره راغلی د ملګرو د متحده شاپکیپر فیډریشن د صدر حکیم الله فوجي هغه سره راغلی د ملګرو مشکور یم شکریه ادا کوم او خوش آمدید ورته یم چې هغې رالل او د سید صالح شاه باچا د مستري اینډ سپیر پاس ډیلر اسوسییشن د ضلع چارسدې مرکزي صدر دی هغې دا پرون نه چې کوم دی د دې حمایت اعلان کړی دی غفر علي خان چې د سبزي بازار مشر دی د هغه هم چې کوم دی شکریه ادا کوم چې کیمپ ته تشریف راوړو اوس رضا الله خان ته دعوت ورکوم چې هغې راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي بسم الله الرحمن الرحیم اعوذ بالله من الشیطان ګرانو مشرانو عالم بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو مشرانو زه ستاسو ډېره شکریه ادا کوم چې تاسو په مختصر وخت کې مونږ ته راوبللو او د دې احتجاجي کیمپ انعقاد هم کړی دی د ایمس خلاف مونږ د دې भरपूर مزاحمت کوو چې زمونږ د صحافي برادرانو ورونو
صحافي برادران ورونو کما بیزتی شوی دا یا داغي حل تفقی شوی دا لکه یو قومي مسله ولا که مطلب چې د چلډرن او وومن او واټ د دې ځای منتقل کول لکه دا چا سدي دغه بیا دغه هغه د چا سدي هسپتال او هغه لکه نوې دغه پکارو چې مثال خبره حکومت داسې ته خو نه چې حکومت خوار دی او وسایل سره نشته لکه دا غي خپل واډونو نظام پکارو دی خپل پکارو او بیا موږ د ام اس د غیر مناسب رویه भरपूर مزاحمت کو او د کیم د طرف نه اعلان کو چې ان شاء الله 2037 متاولي زموږ پارټي او موږ ملګري به ټول سره کوو ان شاء الله والسلام رضا الله خان د پاکستان مسلم لیگ نون تحصیل صدر عضو the Mystery and Spare Part Association ذلی صدر اور متحدہ شاپکیپر فیڈریشن وائس چیئرمین سید صالح شاہ بادشاہ کا خواست کم شاگی راشی اور اخبر خیالات پہ اظہار کی سید صالح شاہ بادشاہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زو خپل ملګرو ټول شکریا ادا کوم چې دوی راووتل او د دې هسپتال خلاف چې د دې هسپتال نه دوی رضاو ته ګایني واټ شپ کړی دی چې خلکو ته تکلیف دی ډېر زیات تکلیف دی ورته ځکه زه تاته یو خبره کوم دلته خو بیا هم د شپې چا به زنانه راوسه ګاډي به میراوېدل د شپې به دې چوک کې ولاړو اوس خو یې هغه تیاره ته لېږلي دي چې هلته کې خو د ګاډي او نوم نشان نه وي نو مریض به څنګه وړي هغې کې خلکو ته تکلیف و زه تا ته دا ویم د اختر نه لږ وروستو یو ماشوم د دغه ځای نه خیر آباد نه یوړو په هغه باندې شوی و هغه چې په هغه طرف باندې ماشوم رسو او هغې ورته ډراپ خېږو هغه وفات شو که دا واټ دلته وي همدې ځای کې یو کیلومیټر کې ځای و که نه هغه طرف باندې هغه ته 3 کیلومیټره شو نو تکلیف ووته نو هغه ماشوم هغه د 2.5 کالو 3 کالو او د شیرباز خان زوی و چې هغه وفات شو بیا د اختر یا دویمه ورځ و یا درېیمه دقسې و زه جنازې ته تلو په خپله ملګرو ایم ایس صاحب وایي چې ما هسپتال ډېر ښه کړو او ډېر ښه شو زما ورور ته هارټ اټیک شوی و چې مونږ د هسپتال ته رالو زما زوی ما پسې راغی موټرسایکل یې ودرو چې هغه واپس راووته موټرسایکل چا تختولی و دې سره ښه شو روجې نه یو هفته مخکې دا خو دا ښه والي دي ملګرو بل ښه والي درته ښیم د یو کال نه دلته خلک ریټایر شوي دي څوک ټرانسفر شوي دي او هغه خلک واپس هم په خپل کوارټرو کې پراته دي هغه خلک بیا هم په کوارټرو کې پراته دي زه درته ایم ایس وایم چې د په 15 دن کې دا خلک یې د دې ځای نه لرې کړی وي دا پر هسپتال بوج دی ولې نور خلک په نه راځي ولې دا د قانون دی سرکاري وسایل استعمالوي په یو پرلنګ او دوه کې د دوی کورونه وي او دلته پراته وي اوبه استعمالوي بجلي استعمالېږي بار نه خلک ورته راځي دا دې نشي کولی دا خلک دا بار نه چې کوم راغلي یا بل ورځ یو کس راغلی و دغه ته کوارټر کاته خدای شته ما به سره منډه وه کوارټر مې ونه وکتو ولې وایي هسپتال کې ځای نشته ایم ایس ډېره څه ایم ایس دی که نه صرف بدماشي به کوي زمونږ څخاپیان وروڼه دوی خو د غریب د مظلوم اواز اوچتوي دوی که دغه ځای ته ورغلي دي
نو د غریب او د مظلوم اواز یې اوچته و. دوی به چاته اواز کوي؟ غریب به چاته اواز کوي؟ غریب همدا ثقافي ته به اواز کوي، دا ثقافي به د اواز ډېر اوچت وکړي. دا د همدرد دی. نو د ورسره څوک و؟ د ورته کمرې ته یې بوتلو، په هغې کې یې بند کړو او زما اډر به چلېږي. دا څنګه حکومت دی چې د دوو غټو هسپتالونو یو MSC او د ده اډر به چلېږي؟ خو د حکومت راته څه حکومت نه ښکاري، ځکه چې په دې MS ډېر زیات کمپلینټونه شوي، ډېر کېږي چې راته دا کوي دا کوي او خو دې نه درکوي. نو زما خیال دی چې دا حکومت سره د سره یو ځای دي، حساب کتاب ورسره یو دی، په دې وجه باندې دې نه لرکوي. زه د خپل برادرۍ د مصري اینڈ سپیر پارټ ډیری اسوسیشن رجسټرډ سیل له چارسدې د طرف نه صحافیانو سره به انشاءالله موږ دې روز کلک ولاړ یو. که فوکر ځان راځي، که جلسه جلوس راځي، ګاړې کې هر څه راځي، والته کول هم راځي، انشاءالله موږ به دې رسو کېږو نه او موږ دوی حمایت کوو او انشاءالله موږ به دوی سره ولاړ یو. په دا څو خبرې چې مې ورته وکړې نو زه دا وایم چې MS صاحب په دغه ځایونو نظر وکړه، دا کوارټرې دې خالي کړه چې نور خلکو ته هم سهولت میلاو شي که نه. که نه د دوی نه ته څه اخلې واخلې، څه نوره مسله دې ورسره ده. نو زه بیا وایم که تا دا خلک له نه کړو نو انشاءالله چې موږ به یو غټ احتجاج بل هم کړو د دې خلاف، د دې خلکو او ستا خلاف پکړو. مړه ته حقدار له حق نشي ورکولی، ته د څه MSA سره بدماشي کې، په ګلاس پاو کې، په دغه خلکو په غریبانانو باندې کې نور خو څه غټ سره څه هم نشي کولی. نو زه د حکومت نه، د صوبۍ نه، د قومي نه دا دغه کومه چې فوري د دې نه بدل شي. دا د چارسدې هسپتال دی، د غریبو هسپتال دی چې زموږ غریب پکې وي. دلته به تاله څه درکوي؟ دي وایي ما هسپتال بدل کړه، څنګه پکې بدل کړو؟ تا یو ډراپ درکړي ورکوټ، یو سرنج درکړي او د 300 ستن د معدې اخیستن چې کومه ده هغه به تا دوی د بار نه ولې د معدې مریضان ډېر راځي، غټ شي به په تا د بار نه راځي او ورکوټ یې صرف دغه د اوبو یو ورکوټ یې ډیوه غوندې په سر کېدلی دا واله اکثره تار هم ورسره نه وي. ولې دا زموږ د غریب حق دی. په کارډونو باندې صحت کارډونه چې څومره دي زیاتې پیسې پرې دوی وباسي، غریب ته خو پته نه وي. لکه ما ته اوس پته نه وي زما کارډ نه څو پیسې وویستې او علاج یې څه علاج وي. یو څو 2-3 میاشتې مخکې د ما په استیره باندې یو دانه راختلې وه، که په الله یقین کې چې وانه ما ورته وښودل، ما ته ویره وي سهار راځه چې اپرېشن درله کوو. چې ما کورس نه وکړه ما یاره سهار به زه اپرېشن نه کوم، د څه اپرېشن نه مې د دانې ملګرو په الله یقین کې 3 ورځې ما پې سم نه دي لګولې، درود شریف مې پې ویلي، په الله یقین کې چې په خپله ماته شوه. زه په خپله شیخ پولاد بابا نسیم او زه دې څه کوم چې اپرېشن ډېټر درمدله. په دې هسپتال کې خلکو نه موبایلې پټېږي، غله پکې ډېر دي. په دې هسپتال کې موټرسایکلې پټېږي، بس د غلو یو واډه ده. زما نه خپل موټرسایکل روک شوی پکې، زه بیماره لاړم چې رالم بیا نو FIR یې ما سره دي، هر څه ما سره دي. نو صرف او صرف دا MS صاحب چې دی د یو بوټي داسې بدماشي غوندې کوي، په چارسدوالو باندې انشاءالله نشي کولی. که چارسدې صحافیان دي، زنګرونه دي، که نور زموږ د عوام دي،
دا ټول زمونږ دي نو انشاءالله د دې دپاره به صحابیان اواز اوچتوي اوچت کړی هم دی او بیا یې هم اوچتوي او موږ به دې کلکه ملګرتیا کوو د دې سره به انشاءالله شانه په شانه ولاړو بیا به رستو کو خیر دی ګرانو ملګرو دا سید صالح شاه باچا د سید صالح شاه باچا نه پس اوس زه د سبزي منډۍ صدر غفر علي خان ته خواست کوم چې هغه راشي او په دې حواله د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. غفر علي خان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. زما د 400 غیور عوامو او پښتنو نن چې دا کوم کیمپ لګېدلی دی نو دا په دې باره کې لګېدلی دی چې د صحابیانو او د تاجرانو سره هېڅ واسطه خپله نه ده راغلې خو صرف د 400 عوامو ته یو تکلیف جوړ کړی دی چې دلته ګینې واډو زمونږ د ماشومانو او زمونږ خویندې میندې به ډېره په اسانه د هسپتال ته را رسېدل او دلته به خپل علاج کوو. هغه واډ دوی د دې ځای نه رزړو میوې ته شفټ کړی دی. هلته کې ډېر زیات تکلیفي ځینې د خویندو میندو ته په دغه سلسله کې د 400 صحابیان د 400 د عوامو لپاره ټول عمر اواز اوچتوي. ولې چې د دې ځای یو MNA یو NPA نن پورې تاسو دا دې ونه لیدو چې د 400 د عوامو اواز اوچت کړ. دلته صرف صحابیان ملګري اواز اوچت کړي. بیا د صحابیانو په مسله کې ټول خلک رو رو راځي او خپل اواز پورته کوي د دې احتجاجي کیمپ نه. نو زما د 400 ټولو عوامو ته دا خواست دی چې د MS او د صحابیانو کومه مسله ده نو په دې کې به موږ بخپور د صحابیانو سره مرګتیا کوو سره ستاسو. ولې چې دا صحابیانو خپله مسله نه ده دا د 400 د عوامو مسله ده او دوی د عوامو په مسله باندې اواز اوچت کړی دی. نو پکار دا دي چې یوازې دکاندار او تاجران نه چې دا ټول عوام د صحابیانو سره پوره مرګتیا وکړي. پوره مرګتیا به سره کوي لاس اوچت کړي انشاءالله. او MS صاحب د 400 صحابیان چې دي دا د 400 د عوامو نمایندګان دي. دوی به ټول عمر د نن نه 50 کاله مخکې دلته ګلکرم حاجي صاحب دا اواز اوچت کړی د 400 د عوامو لپاره او هغه سلسله روانه ده. که ستا په سر کې ښکر هم وشي خو 400 صحابیان به نه رستو نه شي خپل اواز به کوي او نه به 400 صحابیانو نه نورې دا دوایانې بار ته خرڅې کړي نه به 400 صحابیانو نه ته غلط کار وکړې. دا په صحابیانو کې بیا پښتانه صحابیان دي 400 او دوی د عوامو لپاره خپل سر ماتوي. ټول عمر صحابیانو 400 د عوامو اواز اوچت کړی دی او د ډېر لرې رسولی دی. ته خو لا یو ورکوټ هسپتال کې MS نو زما MS صاحب تا ته دا خواست دی د دې احتجاجي کیمپ نه چې دا مسله زر تر زره فوري حل کا او که دا مسله زر تر زره فوري حل نه کړه نو 3 ورځې پس به تا ته 400 غونډه ضلع بلاکي او غونډه ضلع کې به احتجاج او مسلې وي. ولې دا یو عوامي مسله ده د صحابیانو خپل پکې څه نشته د عوامو لپاره اواز اوچت کړی. زموږ خویندې میندې دي دلته به لنډې رکشې نه کوز شوې هسپتال ته به ننوتې. اوس به زموږ خویندې میندې په 500 روپۍ او 400 روپۍ ځان له ګاډې کوي نو هغه مېرې ته به ځي بیا به هلته په 400-500 روپۍ ګاډې کوي نو دلته به راځي. د آباد تحصیل نه د آباد نه دې وکړل په شاړه یې تېره کړه. دا ستا 400 عوامو سره ښه دي MS صاحبه. زه نورې سم تا ته نو MS صاحب خو دې احتجاجي کیمپ نه دا یو خبره واوره چې که دا مسله دې حل نه کړه نو 3 مسله په 400 کې جوړه غونډه 400 په بلاکي او ټول احتجاجونه به تا ته مکمل شروع وي. او زما 400 عوامو ته دا خواست دی چې په دې مسله کې به پوره مرګتیا دوی سره کوو. دا 400 د عوامو مسله ده د صحابیانو خپله مسله نه ده. والسلام. ګرانو ملګرو
زمن د احتجاجي کیمپ ته حاجی عطا الرحمن صاحب د تاجر اتحاد تاجر ایسوسیشن رہنما د حاجی ساجد گل صاحب پاکستان مسلم لیگ نون صوبائی جوائنٹ سیکرٹری د قوم پرست رہنما حاجی سید رحمان صاحب او د نورو ملګرو ډېر مشکور یم چې هغوی رالل زمونږ د کیمپ کې شمولیت وکړو او زمونږ د کیمپ له ښکلا ورکړه. ګرانو ملګرو، د دې نه پس اوس زه حاجي عطا الرحمن صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. مرے زمان خرابانه ډېر خبرې نشم کولی. زه یو څو خبرې د تیمور سلیم جګړه ته وایم چې دا زمونږ چا څه دی خلک دې په جګړه اړولي دي او دا یو امس دلته راوستی دی خو دا د چا څه دی خلک به د نن نه پس په موږ د جګړې لپاره جګړه ته درځو. ځان ورته تیار کړه. زه په دې پتاریان یم چې یاره په دې دومره ډاکټرانو کې تا ته بل یو ډاکټر نه میلاویږي. د چارسدې عوام، د چارسدې خانان، د چارسدې تاجران، د چارسدې د هر یو طبقې خلک هغوی دا نه غواړي چې دا امس دلته وي او صرف ستا دا مسله جوړه کړې ده چې دا امس دی هم دلته کې وي. نو پته نشته چې په دې امس کې تا ته څه ښکاري. د دې چارسدې اسپتال چې کوم تکړه ډاکټران دي نو هغوی هم د دې ځای نه روان دي. زما خپل نوسی دلته په دې اسپتال کې داخلو او دلته دومره تکړه ډاکټرانو چې د هغې د چارسدې په اسپتال کې په ړومبي ځل باندې د هغه لیپراټومي شوې ده تر اوسه پورې دلته دغه شانتې اپریشن نه دی شوی او هغه اپریشن دلته ډاکټر ظهیر، ډاکټر وقاص دی کړی او هغوی نن د دې ځای نه د بدلې کوشش کوي چې موږ د دې ځای نه لاړ شو. ولې چې دا امس دا بد اخلاقه امس چې دا تا موږ له دلته راوستی د چارسدې هر یو طبقه د داړلې نه د چارسدې هر یو طبقې سره د پنډه اغوښتې نه او اوس په آخر کې دا صحابیان زمونږ د چارسدې صحابیان جګړه صاحب ته ترې دا معلومه چې زمونږ د چارسدې صحابیان داسې صحابیان نه وي چې دوی به تا ته سلامي شي یا به ستا امس ته سلامي شي. موږ نه ستا امس ته سلامي کېږو او نه موږ تا ته سلامي کېږو خو موږ به په دې چوک کې ناست یو. ګورو به چې ستا ده امس به دلته یو که موږ به دلته پرې چوک کې ناست یو. د چارسدې د انتظامیې ټول افسران سره د امس دا چې په کومه کرسۍ باندې ناست دي نو د دې چاته باندې صرف د دې نوم وي او هغه نوم سره صرف فرام او ټو لیکلي. نو کوم یو سړي کوم یو افسر چې د فرام او د دې ټو په منځ کې کومې ورځې موږ سره په او موږ د هغه نوم ښکاره شي نو موږ ورته القدر په نګاه باندې ګورو. خو د دې امس دا چې تا راوستی دی نو والله عالم چې راته نه ستا څه پیدا ده کیدای شي دی په خپل کرپشن کې تا ځان سره پوره شاملوي او د ستا په وجه باندې دلته ناست دی او ستا په وجه باندې د چارسدې خلک هغوی ته یو لویه شخړه راپېښه ده. نو زه تا نه دا مطالبه کوم چې زر تر زره
دا ناکاره مس د دې ځای نه بدل کا دا منګل بل یو شریف مصرولېږه یو سمې مصرولېږه یو سړیتوب مصرولېږه چې چا سره په سړیتوب ملاویږي بس ګرانو ملګرو دا ورته او رحمان حاجي صاحب چې ستاسو مخکې د خپلو خیالاتو اظهار وکړو زه دې احتجاجي کیمپ ته د پښتونخوا قومي مومن د ضلع چارسدي صدر او زموږ د هلکوانې ملګري چې د هغه وخت نه په سیاسي او عوامي هلو ځلو کې خپله حصه اچوي ولي محمد خان ته دې کیمپ ته په راتلو باندې هرکلی ویم د پولیټري اسوسییشن ضلع چارسدي چیرمن ظاهر شاه خان ته هم هرکلی ویم چې هغوی دلته راغلي دي ګرانو ملګرو اوس زه ولي محمد خان ته خواست کوم چې هغه راشي او د خپلو زرینو خیالاتو اظهار وکړي ولي محمد خان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وی زه د خپل بدن که د وطن زخمونه وګنډم او غم د سبا وکړم که د نن زخمونه وګنډم خو دلته د تنکو غوټو قاتل مالیار په خپله دی نو څنګه په داسې وخت کې د گلشن زخمونه وګنډم زما ډېر عزتمن مشران د مامزه یونین اف جرنالیست چارسده یونین اف جرنالیست د چارسدې زمونږ صحافیان تاجران او زما د چارسدې ډېرو غیورو پښتنو وروڼو دا زمونږ وروڼه بهیګان چې نن راوتي دي دوی نن د دې دپاره نه دي راوتي چې علف خان رور سره چا زیاتې کړی دی علف خان یا حبس بیجا کې اچول شوی دی دا د دې عوامو دپاره د چارسدې د خلکو دپاره د دې خپلو غریبانانو دپاره به مونږ دا سختې تېرو که مونږ څوک په حبس بیجا کې اچوي که په مونږ څوک پرچې کوي که مونږ څوک جیلونو ته لیږي مونږ به د حق اواز کوو خو نن که مونږ راوتي یو نو مونږ دا وینو چې په چارسده کې او بیا خاص کار د چارسدې چې کوم د هسپتالونه دي د هیلث سیسټم دی دا ډېر زیات ګډوډ دا زه په عدالت کې کوم دا خبره ما سره ثبوتونه شته دا زه د دې کمې حساس ادارې چې دي د کرپشن حوالې سره هغوی ته په مخامخ کوم مونږ چې راوتي یو عزتمندو غریبانانو وروڼو دا د چارسدې هسپتال یا د رزړو هسپتال
دا زمونږ او ستاسو د غریبانانو دی دا د خانانو د سرمایه‌دارو نه دی زه بار بار دا خبره کوم چې زمونږ سرمایه‌دار زمونږ خانان زمونږ جاگیرداران زمونږ واکداران خپل مریض دې 400 هسپتال ته نه راوړي هغوی خپل مریض یا بیا ریمای ته وړي یا بیا اسلام آباد ته وړي او بلډ پریشر لیک دوبۍ او انګلینډ ته لیږي که دلته موږ راپاسو نو موږ به د خپل غریب بچي د خپل بوډا پلار د خپلې بوډۍ مور د نیکه د دوی غم به کوو چې په هغوی سخته راشي نو په موږ په منډه منډه د 400 هسپتال ته راشو ځکه چې دا موږ ته نږدې دی خو دلته چې راشو